د مچلغو بند مستند. پکتیا ولایت په جغرافیایي لحاظ د افغانستان په تاریخي او ملي ارزښتونو کې مهم او ځانګړی ځای لري. دا هغه ولایت دی چې غرونو، رغونو، دنګو چنارونو او نښتریزو ځنګلونو ځانګړی ښایست او ښکلا وربښلې او د دغو تورو غرونو له سرونو د طبیعي چینو داسې بهاندې ویالې رابهیدلي چې خاورینه حاصلخیزه ځمکه یې د کرنیز فصل لپاره خړوبوي. پکتیا ولایت د افغانستان په پراخه لمن د جنوب ختیځ په هغو زرغونو سیمو کې شامل دی چې د کرنې، طبیعي سرچینو او ځینو نورو اقتصادي زیرمو له مخې ځانګړی اهمیت لري. سره له دې چې دغه ولایت ته په تیر کې د چارواکو هیڅ پام نه دی وراوښتی او داسې پرمختیایي پروژې نه دي ورسېدلي چې د ولسونو ټولنیز ژوند او اقتصاد ورسره وده وکړي او د خلکو له سره د غربت ټغر ټول شي. خو د اسلامي امارت په بیا ځلې واکمنېدو د جنوب ختیځو ولایتونو ترڅنګ د نورو ډیرو هغو ولایتونو آبادۍ او پرمختګ ته پام ور واوښت چې پخوا ورسره د مور او میرې چلند کېده. په پکتیا کې د مچلغو بند په څیر یو شمیر اقتصادي زیرمې د پرمختګ لپاره مهم بنسټ جوړولی شي او د دغه بند په جوړولو سره به د ډیرو خلکو د ژوند ورځنۍ چارې ښې او ګړندۍ شي. د مچلغو بند د افغانستان په پکتیا ولایت کې د یو مهم اوبو لګولو او زراعتي پروژې په توګه پیژندل کیږي چې د سیمې د خلکو لپاره حیاتي ارزښت لري ځکه چې د برېښنا تولید ترڅنګ د څښاک پاکو اوبو برابرولو د زرګونه هکټاره کرنیزو ځمکو د خړوبولو ظرفیت لري او د سیمهیز اقتصاد په ښه کولو کې مرسته کوي. د دې بند د جوړولو پروژه په 1389 هجري لمریز کال کې د 22 میلیونه ډالرو په لګښت پیل شوه خو د بیلابیلو ستونزو له امله یې کار له ځنډ او خنډ سره مخ شو. په 1396 هجري لمریز کال کې د افغانستان د اوبو او انرژۍ وزارت له یوې روسي کمپنۍ سره د دې بند د جوړولو قرارداد لاسلیک کړ چې د 3 کلونو په موده کې د بشپړېدو ژمنه شوې وه چې د چارو د خراب کیفیت او مالی فساد له امله بیا هم کارونه وځنډېدل. دغه بند چې د پکتیا ولایت احمد آبا ولسوالۍ شمال ته په یو غرنیزه سیمه کې موقعیت لري له څو لسیزو را په دې خوا یې چارواکو د جوړېدو وعدې او ژمنې کړي خو تر اوسه پورې په عمل کې نه دي پلي کړي چې د بند چارې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. دا چې حقیقت څه دی او د مچلغو د بند کارونه ولې له خنډ او ځنډ سره مخ شوي په همدې موخه سیمې ته ورغلو او له خلکو مو وپوښتل دوی وایي که څه هم په تیر کې یو څه کارونه او چارې پر مخ وړل شوي دي خو د سیمې د اوسیدونکو په وینا چې دغه ترسره شوي چارې بې کیفیته او غیر معیاري دي. دغه بند دغه ویلې خو چې زه ګورم دا ګوره څو سانتي یا به 10 سانتي یا به 20 سانتي د دیوال سور لري که کمر راسي ډاس سوي وي یخ طرف ته وغورځېږي. کوم کار چې سوی د هغه بې ډیزاینه سوی یا لیسې جوړې سوي دي یا داسې بې ډیزاینه جوړې سوي چې هېڅ مسخه بیخي د برابر نه دي په ترتیب باندې
اوس دومره لږ خوشبینه وي چې انجنیران راځي دلته سروې کوي د مچلغو د بند باره باندې بیا موږ ورته ویلي چې ورکړه د بند سروې تاسو په خپله باندې وکړئ د ویالې مو وګورئ د تونل مو وګورئ کوم تونل چې د کاندو کې جوړه شوي دا ټولې بندې شوي دي ویالو ټوله ډکه شوې ده بیا که د ما خبرې څوک نه مني رسنۍ د رسر لاړ شي چې په ګوته ورته وښیم چې دا کار په څه رقم شوی ده ډېر بې اصولو کار شوی ده دا کار داسې شوی ده لکه شخصي شرکت چې راشي په دې کې مثلا کار شروع کړي په خپلو مرضي باندې کار کړی او بل د بند کوم نیرونه چې تېر شوي دا ټول د هغه په ډډه کې ویلي دي د غره په ډډه کې هغه خاورې هم ورته راتویږي هر څه ورته راتویږي د پکتیا ولس د مچلغو بند رغېدو ته د امید سترګې غړوي چې په جوړېدو سره به یې برېښنا ته د لاسرسي ترڅنګ ګڼ شمېر کرنیزې ځمکې آبادې شي او دغه شان به د سیمې اوسیدونکو په اقتصاد خورا مهمه اغیزه وکړي چې په وینا یې د دې سیمې خلک بیکارۍ او غربت ځپلي او د دې بند په جوړېدو سره به یې ګڼې ستونزې حل او اړتیاوې پوره شي داسې کار شروع د یو ګټې دغو خلکو ته ده چې دغه خلک به دلته څنګه وکړي کار به وکړي د خپلو بچیانو لپاره به حلال رزق پیدا کړي نفقه به پیدا کړي بند ګټې موږ ته دغه دي چې یو به برق راشي بل د غره له شنو ونو نه به مسخد موږ صرف نظر وکړو د موږ غرونه به آباد شي مسخد منظرې به جوړې شي هغه منځکې چې د موږ سیلابونه وړي هغه به خدای له هر څه نه بچ کړي بند جوړول خو دومره مهم دی که فکر وکړې اوس تاسې به د اوبو ته نه کتلي دا اوبه څلور میاشتې لګېږي اته میاشتې دا اوبه داسې بهیږي دغه اوبو تقریبا داسې ورسېدي چې د احمد ابوالحسن پورې کوسین راونیسي دا منطقه ټول لاندې کړي داسې تر ګردیزه پورې تر تېرې پورې داسې نیورونه تېر شي دا منطقه ټوله خړوبوي او برق وي او مځکې خړوبي او خلکو ته به کار کې پیدا شي ځکه خلک ډېر غریب خلک دي ډېر ناچاره خلک دي کار روزګار نشته تاسې وینئ دا ځوانان ټول په پیتاوي په کورو کې ناست والله چې دغه د موږ د منطقې ټولې مځکې داسې تر مرزکې پورې او داسې تر څپړۍ پورې دا ټولې خړوبې کېږي او بل به برق راته راشي د لرګیو له مشکله به خلاص شو له نورو مشکلاتو به خلاص شو چې دا بند باندې کار شروع کړي د دې ځوان نسل ټول زه ذموار یم چې نه ایران ولاکه په سترګو ویني نه ولاکه بهرنی هېواد په سترګو ویني بس دغه چا د چارۍ کاري د چا د ګاډۍ کاري د چا لږ تعلیم کړی د خط کاري هر ټول بلته کې مصروف وي د حقیقت په لټه د مستند لمن غزوو د بند چارو سمبالونکي شرکت مسؤلینو ته ورځو ګورو چې وړاندې نور څه پیښیږي د مچلغو بند د ترسره شویو چارو په اړه چې شاوخوا 50 سلنه پخوا بشپړې شوي د یادو چارو ترسره کیدونکي شرکت مسؤلین وایي چې دوی د خپلو ترسره کړیو کارونو په اړه معلومات راغونډ کړي او په دې اړه سروې پای ته رسېدلې چې په وینا یې دوی به د تیرو کارونو په اړه راټول شوي معلومات د اوبو او برېښنا له وزارت سره شریک کړي او پاتې چارې به یې د یاد وزارت لخوا په نږدې راتلونکي کې پیل شي اوس زموږ چې مونږ سره راغلی دی د اوبو انرژي وزارت څخه دی او د ملي پراختیا شرکت موږ د چارو ادارې موږ کوشش کوو دغه کوم حجم چې کار سوی ده هغه ورسره تثبیت کړو خلاص یې کړو او وروسته هغه متباقي کارونه چې پاته کېږي هغه د پسرلي کې شروع کړي اخوا د بند امنیت ساتلو په موخه ګڼ شمېر امنیتي سرتیري ساحه کې په دندو بوخت دي او د یاد بند ساتونکو د مسؤلینو په خبره چې اوس مهال په 2 ټولیو او یوه قطعه کې شاوخوا 214 تنه ساتونکي د بند ساحې امنیت دنده په غاړه لري دوی ډاډ ورکوي چې د بند چارو پیل ته زمینه برابره ده او هیڅ چاته به اجازه ورنکړي چې د یاد بند جوړېدو چارو په وړاندې خنډونه رامنځته کړي مونږ امنیتي سرتیري چې دلته مونږ څومره قطع شتون لري ان شاء الله د دې منطقې د امنیت ساتنې ته پوره چمتو آماده یو هر سرتیری ان شاء الله د آماده دی چې د ټول اسبابو د منطقې امنیت ښه په میړانه هغه چې د کنه ترسره کړي تقریبا 214 کسان دلته مونږ د امنیت لپاره دلته اوسېږو په الحال
او د دې منطقي امنیت لپاره د مچلغو د بند امنیت لپاره موږ دلته شپه ورځ سبا کوو. دلته 100% موږ اطمینان دي امنیت ورکوو ټولو خلکو ته چې کوم مشکل نشته. هر څوک راتلی شي او زموږ سرتیري او زموږ دلته او فی الحال ټولې چې کوم مربوط دي د خلکو امنیت په خدمت کې دي، هیڅ مشکل نشته. الحمدلله دلته 100% موږ باوري یو او نه هیڅ چاته اجازه ورکوو چې راشي دلته امنیت ګواښ جوړ کړي یا کوم مشکل جوړ کړي. بلخوا د اوبو او برېښنا وزارت مسؤلین وایي چې د مچلغو بند قرارداد پخوا د ملي پراختیا شرکت سره شوی و چې د دوی د پرلپسې هڅو په نتیجه کې وتوانېدل څو د یاد بند جوړېدو قرارداد د اوبو او برېښنا وزارت ته انتقال کړي چې اوس د دوی د سروې ټیم عملاً په ساحه کې بوخت دی او ژر به یې د جوړېدو چارې پیل شي. د افغانستان اسلامي امارت په راتګ سره د اوبو انرژي وزارت موږ هڅې وکړې چې دغه پروژه باندې کار شروع کړو، د بند باندې کار شروع کړو، ځکه قومي مشران هم راځي او زموږ مشران چې ولاړ شي هم ورته غوښتنه لري. بیا چې دا موږ تعقیب کړه د دې بند قرارداد له انکشاف ملي سره سوی و او اداره امور ورسره کړی و، نو په دې 3 کالو کې موږ وتوانېدلو چې هغه پروژه او دغه بند موږ د اوبو انرژي وزارت ته را تبدیل کړو او موږ کار شروع کړو. نو اوس په هغه باندې عملاً کار شروع ده. څه اسنادونه څه مطالعات او ډیزاین سوی ده هغه موږ ته سپارلي دي. زموږ هیات اوس هم په پکتیا ولایت کې دلته په دې کار باندې هغه مصروف دي چې د دې بند ټول مطالعات او ډیزاین موږ وزارت ته راوسپاري تر څو موږ آینده په بودیجه کې شامل کړو او په دې باندې عملي کار شروع کړو. د پکتیا ولایت اقتصاد په کرنه، مالدارۍ او زراعتي محصولاتو ولاړ دی. نو د مچلغو بند د جوړولو موخه هم د زراعتي ځمکو خړوبول، د برېښنا تولید، د څښاک پاکو اوبو برابرول او د کروندګرو لپاره د اوبو کمی حل کول دي څو زراعت ورسره وده او پرمختګ وکړي. د دې بند په بشپړېدو سره به 2300 هکټاره زراعتي ځمکه خړوبه، 800 کیلو واټه برېښنا تولید او 900 کورنیو ته د څښاک پاکې اوبه برابرې شي. دا چې تر اوسه د بیلابیلو ستونزو له امله د دې بند کارونه لا هم بشپړ شوي نه دي. د سیمې خلک له حکومته د پاتې کارونو د ژر تر ژره بشپړېدو غوښتنه کوي. هیره دې نه وي چې پکتیا ولایت د خپل لرغوني تاریخ، غني فرهنګ، ښکلو منظرو او میلمه پالنې لپاره پیژندل کیږي. دغه ولایت له ډیرو بډایه اقتصادي زیرمو څخه هم برخمن دی، خو که په بندونو، کرنه، مالدارۍ او کانونو یې پانګونه وشي نو پکتیا د افغانستان په اقتصاد کې مهم ځای لرلی شي. دې موخې ته د رسیدو لپاره د اسلامي امارت مسؤلین ډاډ ورکوي چې د مچلغو بند پاتې چارې به راتلونکي پسرلي کې پیل او په غوره کیفیت سره به سرته ورسیږي.